Bismillahir Rahmanir Rahim Surati Saf chiye shpetam surat da Qur'an azim shandi pamudina munawarak shinazil sawi swarlas ayata aw dwi rukuwidi padi surat pa ijmali surat saradasi bayanasta chi ashabu kiramu basarawele chi kum yow amal da Allah jal shanahu pa niz dir sawab lari chi aghamu hamesha wuku padi wakhshi surati saf nazil su chi albata haga jihad fi sabilillah او هر کار چې مخته بیایست انشاءالله ورسره وایست. په دې صورت کې د حضرت موسی علیه السلام، حضرت عیسی علیه السلام جهاد او تکلیفونه هم ذکر سوي دي. او په تورات او انجیل کې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم خوشخبری او زیری هم په نامه د احمد صلی الله علیه وسلم ذکر سوي دي. په دې صورت کې دا کیسه ده چې درې عیسوي فرقې وروسته تر حضرت عیسی علیه السلام پاتې سوې. یوې ډلې حضرت عیسی علیه السلام خدای بلی العیاذ بالله، او بلې ډلې زوی د خدای بلی معاذ الله، او بلې ډلې چې دی نه زوی د خدای دی او نه خدای دی، صرف بنده د خدای دی. خدای تعالی جل شانهو د پاره د حفاظت د دشمنانو څخه د یو اسمان ته پورته کړي او د ده رتبه یې ور لوړه کړل. د دې صورت فضائل دا دي. وایي دا صورت چې د ماپښین تر لمانځه وروسته وویل سي، د مسلمان خور او ورور په زړه کښې نور پیدا کیږي. صدق الله العلی العظیم. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه سره د الله جل شانه چې ډېر زیات مهربانه بخښونکی پوره رحم لرونکی دی. سبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض و هو العزیز الحکیم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. نسبت دا پاکی کوی الله جل شانه هولره هغه شان چې په اسمانو کښې دي او هر هغه شان چې په مځکه کښې دي، سره له اسمانو او مځکې، او هم هغه الله جل شانه ښه غالب قوي دی، ښه حکمت والا دی. ای هغو کسانو چې ایمان مو راوړی دی، یعنی ای مؤمنانو، ولې وایاست تاسې هغه خبره چې نه یې سئ عملي کولای؟ لویه ده له جهته د غضب په نیز د الله جل شانه دا خبره ستاسې هغه څه چې نه یې سئ عملي کولای. بېشکه الله جل شانه مدد مرسته ورکوي، خوښوي هغه کسان چې جنگ کوي په لاره د دین د دغه الله جل شانه کښې. سب تړونکي لکه د اوسپنې دیوال داسې مستحکمه ولاړ وي په لاره کښې د الله ښه محکمه. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ. او یاد کړه ای محمد صلی الله علیه وسلم، هغه وخت کله چې وویل حضرت موسی علیه السلام قوم خپل ته داسې چې ای قوم زما، ولې اذیت یا ازار یا ضرر رسوئ تاسې ماته په بدو ویلو سره؟ حال دا چې په تحقیق پوهیږئ تاسې په دې چې بې شکه زه رسول د الله یم تاسې تلره. فلما زاغوا ازاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. نو هر کله چې وګرځېدل دوی له احکامو د الله جل شانه نه، نو وګرځول الله جل شانه زړونه د دوی له هدایت او یقین نه، او الله جل شانه نه ښیي سمه سا په لار فاسقانو نافرمانانو ته په علم د دغه الله جل شانه کښې. وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا
مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. او یاد کړه اے محمد صلی الله علیه وسلم هغه وخت کله چې ویل حضرت عیسی علیه السلام زوی د بی بی مریم رضی الله تعالی عنها داسې چې ای بني اسرائیل اولادې د حضرت یعقوب علیه السلام بېشکه زه رسول لیږل شوی یم له طرفه د الله جل شانه تاسې ته، حال دا چې تصدیق کوونکی یم د هغه کتاب چې تر مخه زما دی عبارت له تورات څخه، او زیری کوونکی یم په هغه رسول سره چې رابسي وروسته له ما څخه چې نوم بې د هغه حضرت احمد صلی الله علیه وسلم وي. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. بیا وای الله جل شانه بلا کیفه کله چې راغی هغه رسول صلی الله علیه وسلم دوی ته پشکاره معجزو سره ویل بنی اسرائیلو دا قرآن عظیم شان سحر کوری دی شکاره. ومن اظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى الى الاسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. او څوک دی ډیر ظالم بلکې هیڅوک نسته له هغه چا څخه چې له ځانه تړي پر الله جل شانه باندې درواغ، او حال دا چې دی بلل سوی دی طرف ته د اسلام، او الله جل شانه نشي سمه صافه لاره قوم د ظالمانو بی انصافانو ته په علم د دغه الله جل شانه سره. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. إرادة لري غواري منكران كافران چمرکلی روناد الله جل شانه هو يعني د شريعت محمدي صلى الله عليه وسلم پخلوخ بلسره، او الله جل شانه هو پر کون کی درونا خپل دی اگر که بد گنی دغه اتمام یا تمامی دل درونا لره کافران او منکران. هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. دغه الله جل شانه هغه ذاتی چې رالیږلی دی رسول صلی الله علیه وسلم خپل په هدایت سمه صافه لار او په دین حق لپاره د دې چې غلبه ورکړي الله جل شانه دغه حق دین ته پر دینونو ټولو باندې، اگر که بد ګڼي دغه غلبه مشرکان یا منکران. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. أي هغه کسانو چې ایمان مراوړی دی یعنی أي مؤمنانو، آیا در وشیم تاسته داسې تجارت یا سوداګری چې نجات درکوي خلاصوي تاسې له عذاب درناکه؟ پس دغه تجارت او سوداګری کوي چې هغه داده شټینګ محکمه مضبوط اوسي په ایمان باندې چې لري پر الله جل شانه باندې او پر رسول الله صلی الله علیه وسلم یعنی استازی دغه الله جل شانه هو، او جهاد جنگ کوي تاسې ای مؤمنانو له عداو الله سره په لاره د الله جل شانه کشي په اموالو یعنی مالونو خپلو سره او په نفسو خپلو سره چې جنگ ته یې وړاندې کوي. دغه ټینګ ایمان او مالی او جانی جهاد خیر یعنی بهتره دی تاسې ته ای مؤمنانو له نورو دنیوي معاملاتو څخه. که چیرې یاست تاسې چې پوهیږئ
په طریقې د حقیقي تجارت باندې پس محکم ایمان راوړي او پوره جهاد وکړي. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن. وببخشي الله جل شانه تايست اي مؤمنانو پا دنیاكشي تيرسيوي گناهون استاسي او داخل بكري تاسي انجنن بباسي تاسی پا داسی جنتوک شی چی به هیج بلاندی ترکورو یا مانیو او باغو یا درخت دوغو د پاکو شرابو ولی او د اصلو او د شیدو او خوژو بو ولی او داخل بمکری پا شایسته او پاکیزه زاینو کشی چی جور سیوی دی پا جنتوک شی ده همیشه او سیدولو ده پاره. ذالک الفوز العظیم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. دغه مغفرت او ادخال يعني داخلي دل د جنت مؤمنانو ته فوز يعني کامیابی عظیمه برای مندل یا پلاس راوړل یا پمراد رسیدل دیر لوی دی او الله جل شانه هو تایست ای مومنانو در کری دی لبل دنیوی نعمت چه خوشوی ای یا واری تاسی هغه نعمت نصرت یا مدد یا کومک حفاظت دی لجانب دا الله جل شانه هو او فتح قریب برای نجدی دی او بشارت یا زیری ورکره ای محمد صلی الله علیه وسلم مومنانو تا پا دنیوی فتح او نصرت سره او په اخروی مغفرت او جنت سره. یا ایها الذین آمنوا کونوا انصار الله کما قال عیسی بن مریم للحواریین من انصاری الی الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمن الطائفة من بني إسرائيل وكفر الطائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. أي هو كسانو چی ایمان مراوری دی یعنی ای مومنانو سی تاسی مرسته یا کومکون کی دا جن دا اللہ جلشانه هو لکه چه مرسته یا مدد کری و حوارینو لکه چه ویلی و حضرت عیسی علیه السلام زوی د بی بی مریم رضی الله تعالی عنها حوارینو یا ملګر خپل ته څوک دی مرسته کوونکی زما په لاره د الله جل شانه وکشي نو ویل حوارینو ملګرو د ده موږ یو مرسته کوونکی د دین د الله جل شانه هو نو ایمان راوړ یو طایفی یا ډلی له بنی اسرائیلو نه په حضرت عیسی علیه السلام باندې چې بنده د الله دی پورته سوی دی اسمان ته او کافر اسوله بل ډله یا بل طایفه چې ویل ای حضرت عیسی علیه السلام زید الله جل شانه هو دی پس دواړو طایفو جنگ سره وکړي نو قوت مو ورکړي هغه ته چې ایمان یې راوړی وو پر دشمنانو د دوی باندې پس وګرځېدل دوی مؤمنان غالبان پر کافرانو باندې.